کیسه دا چرګانو والا ونه. ویل کېږي چې په یو کلي کې به یو چرګانو والا دکاندار اوسېده. د هغه دکاندار نوم سلمان و او دې دکاندار سره به یو کس کار کولو چې د هغه نوم کامران و. کامران به روزانه خپل مالک ته تازه تازه چرګان راوړل. چرګان راوړلو نفس به یې چرګان صفا کول او په خلکو باندې به یې خرڅول. د دې دکاندار به صرف د نغدو پیسو سره کار و او بل څه کار به یې نه کولو. او دې چرګانو والا به خپل نوکر کامران ته تنخواه هم په ټایم نه ورکوله. چې کله به کامران څه کار پسې تللی و نو د سلمان ښځه به زر تر زره راله او د دکان نه به یې چرګ په پټه باندې بوتلو. بیا د چوټۍ وخت رانږدې و نو د کامران مالک د چرګانو شمیره شروع کړه. و نوکره، دې کې خو بیا نن یو چرګ کم دی. تا زما د دکان نه غلا شروع کړې ده، صفا صفا حل راته ووایا، ګینې نو د چرګ دا پیسې به زه ستا د تنخواه نه کټ کوم. ملک صاحب، ما ته پته نشته چې روزانه یو چرګ چرته روک شي. په ما باندې پلیز رحم وکړئ، زه ډېر غریب سړی یم او په کور کې مې واړه واړه بچی دي. چپ کېنا، د غریب سړی بچیا، د ځان نه راته ډېر عجز فقیر مه جوړوه. ما ته پته ده چې ته زما د دکان نه چرګې پټوې او په بل دکاندارې خرڅې. بیا داسې په بله ورځ باندې د ملک ښځه چې دکان ته راشي او ځان سره چرګه په پټه باندې وړي نو دیکي کامران راشي. ای ښځې، زر تر زره چرګه کور ته رسوه، اسې نه کامران راشي. واه ملک صاحب واه، دا زه څه وینم؟ خپله د چرګانو غلاګانې کې او الزام یې په ما غریب باندې لګې؟ دا ډیر غلط کار دی سیټ صاحبه. زما د تنخانه کټ شوي پیسې ما ته واپس راکا. وخره، زه به د خپل دکان نه ولې د چرګانو غلاګانې کومه؟ زما د مخې نه روک شه بوتله. او بیا سیټ کامران د نوکرۍ نه وباسي. کامران ډیر زیات خفه وي چې اوس به زه څه کوم. هغه داسې بیا یو ځنګل طرف ته روان شي. کامران ډیر زیات مزل کړی وي نو هغې سره هغه ته لوږه هم ډیره زیاته لګیدلې وي، نو هغه ته د یو ونې نه آواز راشي. ها بچی، تا ته لوږه لګیدلې ده، دا خوا کې اوبه چې دي دا ما ته واچوه. کامران چې څنګه هغه ونې ته اوبه واچوي نو په دې سره هغه ونه کې سموسې راوخیږي. بچی، ستا چې څومره سموسې فکار دي، زما د سانګو نه واخله او خپل لوګه ختمه کا. بیا کامران د ونې نه ټولې سموسې وخوري او ښه موړ شي. نو دا ونه کامران ته وایي چې بچی، زه خبر یم چې تا سره ډیر زیاتې شوي دي، ته داسې وکا، روزانه دلته راځه او ما ته اوبه را اچوه. زه به تاله لس پاخه چرګان درکوم او هغه پاخه چرګان ته بازار کې خرڅوه. خو ها، یو خبره مې واوره، که چرته ته په لالچ کې راغلی او تا ما ته ډیرې اوبه واچولې نو دې کې به دستا نقصان لازم کیږي. بیا په دک کونه کې لس چرګان راوخیږي. کامران هغه چرګان ځان سره واخلي او د خپل مالک مخې ته دکان واچوي او هلته یې خرڅوي. دک کشان ټول خلک به راتلل، د کامران نه به یې چرګان اغوستل او د کامران د چرګانو به یې ډېر صفت کولو چې ډېره ښایسته ذایقه یې ده. سلمان په دې ټولو هر څه کتو سره ډېر حیرانه پریشانه شي. بیا به دک کشان روزانه کامران ته ونې ته به یې اوبه اچولې او ونې به کامران ته پاخه چرګان ورکول. بیا کامران چرګان په ارزان بیا خرڅول شروع کړل نو د سلمان ګاک بیخی ختم شو او د هغه دکان ته به څوک نه راتلل. دا تشپانه خو چې ما د دکان نه شړه، د سره خو په جیب کې یوه روپۍ هم نه وه. دا چرګان او پیسې دومره د چرته نه راتلل، زه به د دې خپله معلومات کوم. بیا سلمان د خپل نوکر جاسوسیا شروع کړه او خپل نوکر پسې شاشاته روانو. کامران چې څنګه ونې ته اوبه واچوي او ونه کامران د چرګان ورکی نو دا هر څه ملک صاحب صحیح کی. ښا، نو تا ته د چرګانو خزانه، اوف څومره فاغل دی، د کمکل بچیا څه لږ لږ چرګان تې الې، خو په یو ځل تې ښه ډېر چرګان واخله کنه. اوف، د ده په ځای کزوما تر اوسه پورې به مې څه بلا دکانونه اچولي وو او سم مالداره سړی شوی به وم.
بیا چې کامران د هغه ځای نه لاړ شي نو دا ملک ډیر زیات لالچ په مخه کړی او هغه ونې ته ډیر زیاتې اوبه اچول شروع کی، خو د ونې نه یو چرګ هم رانه شي. بچه که ته ماته دومره ډیر زیاتې اوبه اچې نو زه به مړ شم، مهرباني وکړه او ماته نورې اوبه مه اچوه. ای چپ کینا، ما له چرګان راکوه گینی نو زه به درته نورې هم زیاتې اوبه اچوم. شا به چرګان راکو. دی ونې ته ډیره زیاته غصه راشي او دا ونه په دې کس باندې لړمانان او ماران گزار کی. دا کس ډیر زیات ویریږي او دته د خپل لالچ سلا ملاو شي او تختی.